اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم د جرګی ټي وی ګرانو خدمتونکو السلام علیکم. زیم ستاسو قربا جنت ګل عادل سره د خپل مرګري نظر خان لاله او بل مرګري سجاد صاحب او ستاسو په درانه خدمت کې یو ځل بیا حاضر یو. ګرانو خدمتونکو څنګه چې تاسو ته پته را چې منګه په مختلفو پروګرامونو کې مختلفو شاعران مختلف لیکوالان ادیبان پوهان ستاسو مخې ته راولو کې نوي د هغوی سره خبرې کوو، د هغوی د ادب مطابق، د هغوی د حال زر مطابق او موږ تاسو سره شریک کوو. ګرانو خدمتونکو تاسو دا وخت کې زموږ سره په سکرین باندې چې کم شاعر کم یو لیکوال مرګری نه نو ډېر ښه شاعر دی، ډېر ښه لیکوال دی، زبردست لیکوال دی، یوسف علي آصف صاحب په پروګرام کې تاسو ته هرکلی. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. زه د جنت ګل عادل او د نادر خان نادر صاحب ډېره شکریه او مشکور یم چې هغوی ما ته مقرره کړه چې زم یو څو شعره د دوی جرګې ټي وي ته ډالۍ کړم. ډېره مننه آصف صاحب. خبرې نور نه کوو، راځو ستاسو کلامونو له. نو زموږ ګرانو خلکو کتونکو ته خپل یو خوندور کلام واروئ، نو د هغې نه پس به انشاءالله بیا نور کلامونه اورو. جي د غزل نه مخکې یو درې شعره. ارشاد جي ارشاد. نه نازنینه نن یازبینه غواړي، نه نازنینه نن یازبینه غواړي او زما زړه هم د چا نه مینه غواړي. نه نازنینه نن یازبینه غواړي او زما زړه هم د چا نه مینه غواړي. لکه رقیب دې په تندي سور کړی، لکه رقیب دې په تندي سور کړی او دا خال دې څه د سپین جبینه غواړي. ډېر ښه. او د محلونو په سر نه ټوکېږي، انقلاب مینه غواړي وینه غواړي. ډېر ښه ډېر ښه. د غزل مطلع رز ده ارشاد. د زړګي درد د زړګي سري کې مې راټولې کړې، د زړګي درد د زړګي سري کې مې راټولې کړې، د ګلو پاڼې وي د ځمکې مې راټولې کړې. ډېر ښه. د زړګي درد د زړګي سري کې مې راټولې کړې، د ګلو پاڼې وي د ځمکې مې راټولې کړې. د خپل کنډر زړه په کنډر کور کې مې کېښودې، د خپل کنډر زړه په کنډر کور کې مې کېښودې، ستا د لاس نښې یو څو ورکې مې راټولې کړې. ډېر ښه. دا بیا ووایه، ډېر ښکلی شعر. مننه. د خپل کنډر زړه په کنډر کور کې مې کېښودې، ستا د لاس نښې یو څو ورکې مې راټولې کړې. او لپه مې ترې ډکه کړه په سر باندې مې باد کړې، لپه مې ترې ډکه کړه په سر باندې مې باد کړې، ستا د خپو خاورې ستا په ورکې مې راټولې کړې. ډېر ښه. او ستا نظر ماتې له معیاره ترې امیر جوړ کړه، ستا نظر ماتې له معیاره ترې امیر جوړ کړه، ستا د سیند د غاړې نه کونجکې مې راټولې کړې، د سیند د غاړې نه کونجکې مې ستا نظر ماتې له معیاره ترې امیر جوړ کړه، د سیند د غاړې نه کونجکې مې راټولې کړې. او زما د کلي یو ساده ښایسته جوړ نشو، زما د کلي یو ساده ښایسته جوړ نشو، ستاسو د ښار ټولې ملکې مې راټولې کړې. مننه. زما د کلي یو ساده ښایسته جوړ نشو، ستاسو د ښار ټولې ملکې مې راټولې کړې. او نه پکې رنګ د ابدالي و نه د خوشحال بابا، نه پکې رنګ د ابدالي و نه د خوشحال بابا، د هغې خلکو نه شملکې مې راټولې کړې. مننه. نه پکې رنګ د ابدالي و نه د خوشحال بابا، د هغې خلکو نه شملکې مې راټولې کړې. او اخیری شعر دی. اسپه ما درته کاته خو تا ونه کاته، اسپه ما درته کاته خو تا ونه کاته، هغه د اوښکو سترګې ډکې مې راټولې کړې. باد مې که د باده سره باد مې که، باد مې که د باده سره باد مې که، او چې ته پې خوشحالېږې نو برباد مې که، او زه به سپېلنې درته لوګې شمه، او درد چې دې په سر شي نو رایاد مې که. ډېر ښه. د غزل مطلع رز ده، نوې غزل دی. هغه ساز دار یو ساز دار نغمې و، هغه ساز دار یو ساز دار نغمې و، په دې ښار کې یو سړی و لیونی و. هغه ساز دار یو ساز دار نغمې و، په دې ښار کې یو سړی و لیونی و. پس د مرګه به د هر یو سړی ستایي، پس د مرګه به د هر یو سړی ستایي، سړی خو یو سړی و یو سړی و. مننه. پس د مرګه به د هر یو سړی ستایي،
سړی خو یو سړی و یو سړی و یو اواز کړمه د ټول عمر بې خوابه یو اواز کړمه د ټول عمر بې خوابه د اواز مې د اشنا د قافلې و ډېر ښه یو اواز کړمه د ټول عمر بې خوابه د اواز مې د اشنا د قافلې و او دارچا د زړه غندل د سترګو تورم دارچا د زړه غندل د سترګو تورم چې ځواني وه رنګیني وه پسرلی و ډېر ښه مننه دارچا د زړه غندل د سترګو تورم چې ځواني وه رنګیني وه پسرلی و او مغول خیلو ته یې سر ټیټ کړی نه دی مغول خیلو ته یې سر ټیټ کړی نه دی خوشحال خان که په پیری و که زلمی و ډېر ښه مننه او مغول خیلو ته یې سر ټیټ کړی نه دی خوشحال خان که په پیری و که زلمی و او چې مجنون لکه ستورې ځلنده کړو چې مجنون لکه ستورې ځلنده کړو دا یو کار د محبت د حادثې و چې مجنون لکه ستورې ځلنده کړو دا یو کار د محبت د حادثې و او هغه وخت د محبت او مینې ډکو هغه وخت د محبت او مینې ډکو هغه وخت چې د لاټین او د ډیوې و دا ډېر ښکلی شعر دا بیا وایي ډېر مزېدار مننه هغه وخت د محبت او مینې ډکو هغه وخت چې د لاټین او د ډیوې و ډېر ښه خیرې شعر دی ستا اسې په بس هم دغه دبدبه وه ستا اسې په بس هم دغه دبدبه وه جوړ دې سر ته یو د خاورو بالښت کې و